بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه کې هیله منم چې ټول روغ جوړ اوسئ. نن د خیره لیسن 3 دریم درس وایو چې په دو کې د فایل منیو لولو او انفو کماند لولو چې څه کار پکېږي او شان دي کې شامل په دې کې. اول راځو چې info command څه دی. info command is used to give us information about the current file. info command موږ ته معلومات راکوي د یوه فایل چې په هغو کې موږ برحال اخته وو، یعنې جریان په هغو فایل کې ولرو. info چې دی د انفارمیشن نه اخیستل شوی چې د معلوماتو په معنا دی. نو اوس راځو یوه نوې صفحه خلاصوو. کنټرول ان. دلته زه یو عنوان ټاکم. L equal R in D. د equal R in D په اړه به بیا وروسته انشاءالله مختصر معلومات درکړم. اوس راځو داسې یو متن او کمپیوټر په نامه یوه موضوع جوړه کړه. اول داسې یو کوو کنټرول اس، داسې یو کوو د ډیسکټاپ په مخه د کمپیوټر په نامه د ډیسکټاپ په مخه داسې یو کوو. اوس ورځو د هغې ځای نه د خپل فایل چې دلته سیف شوی دی دا رااخلو، خلاصوو. اوس راځو د فایل د خپل فایل په اړه معلومات وکړو. اول راځو انفو کماند. انفو کماند ته راغلو. انفو انفارمیشن شو، کمپیوټر د موږ د فایل نیم شو، د دلته لوکیشن راښیي چې چیرته دی د موږ فایل د ډیسکټاپ په مخ دی، نو دلته هم موږ ته دا راښیي. او پروډکټ ډاکومنټ دلته هم اول وخت د دو چې دی پروډکټ ډاکومنټ دی چې دې ته د ساتنې ډاکومنټ هم یې مربوط هغه شان چې د فایل سره کوم وساتو دلته هغه معلومات ورکولی شو. نو اول راځو مارک as a final. دغه چې دی دلته control with a type of change people can make to this document. دلته تغییرات کې راوستل موږ څنګه وکولی شو چې دغه تغییرات بند کړو. اول چې مارک as a final دا انتخابوو د خپل هغه چې یعنې څوک ونه شي کولی د موږ فایل وګوري. بند مو وګوره په زیړه رنګ سره دا بند شو. انډسکور ایډیټینګ شو. اوس زه د فایل نه وځم او داسې وکړم. راځم کمپیوټر ته ګوره د څه شو د لوستنې په شکل ماته راښکاره شو، یعنې ایډیټینګ زه نشم کولی، خو سره د دې هم زه ایډیټینګ کولی شم، یعنې تغییرات کې راوستلی شم. دا یوه ډېره ضعیفه چې وه سیکیورټي وه، یعنې ساتنه یې وه. بل انکریپټ ویت پاسورډ ته راځو چې موږ کله پاسورډ ورکوو، یعنې یو خپل فایل ته سره کوم پاسورډ ورکړو. اوس زه دو ته پاسورډ ورکوم بي، کوچنی بي. د خپل کوم فایل چې دی داسې وکوم. اوس راځم بېرته خپل فایل ته چې کله ننوځم زما نه هغه پاسورډ وغواړي بي، چې هغه پاسورډ ما ورکړ بېرته هغه فایل ماته خلاص کړ. او که چېرې زه اوس غلط پاسورډ ورکړم ماته خپل فایل نه خلاصوي. که اوس مطلب زه یو بل حرف ورکړم دا د ماته خپل فایل نه خلاصوي. نو دا هم د تنشابي د ماته خپل فایل خلاص کړو. اوس څنګه دا کولی شو چې دا پاسورډ له منځه یوسو، بېرته رسو دلته دوزه د خپل پاسورډ ډیلیټوو. اوکې دا خلاص شو. بل شو ډیسټریکټ ایډیټینګ شو چې دا داسې چې موږ په دو کولی شو یو خپل کماند بند کړو. مطلب د بولټ کماند بندوو، د نور کماندونه کوم چې دي دا موږ کولی شو دو ریسټریکټ ایډیټینګ څخه بند کړو. دا انشاءالله موږ په ریویو کې دلته هم لولو، په مختصر ډول به بیا ولولو. دا هم بل بخش. نو اوس ریسټریکټ اکسس سره رسو چې دا څه دي. دا یو سرویر غواړي چې د سبا وصلې کې وروسته د هغو نه ځان ته خپله مشخصات لري چې د هر کله ویني دلته connect to write management servers and get templates servers په مسئله بیا به وروسته دونه template ته یو
بعضې ټمپلیمنټ په اړه به موږ ټمپلیټس په اړه به وروسته وغږیږو. نو د ځان ته سرویر غواړي. او ډیجیټل سایګنیچر دا چې دی جدا یو داسې آله ده، هغه مخکې به د تذکرو کې الکترونیکي تذکرې کومې چې دي په دغو کې استفاده کېدل د امضا او د دو دپاره، یعنې ډیجیټل هغه و، هغه ځان ته ماشینري د 200 کې به وروسته دغه نه کار کوو. دا پروډکټ ډاکومنټ هم خلاص شو. اوس راسو انسپکټ ډاکومنټ. انسپکټ تغییراتو سرچ کول، یعنې کوم تغییرات چې موږ کې راوړي د هغو سرچ کول ته وایي. اوس اول راځو به د خپل فایل کې زه راځمه چې فالومه ریویو ته راځمه، دلته چک چینج زه فالوم. په دغه کې زه تغییرات راولم، دا مې هر رقم تغییرات زه کې راولم، یعنې ټول تغییرات ماته ښیي چې په کوم ډول ته تغییرات راوستي. اوس دا فایل زه سیووم، سیو مې کړ. اوس بېرته چې ورته راشم فایل انفو دلته راځم. اوس سرچینګ ایشو دلته انسپکټ ډاکومنټ چې ووایم، دلته انسپکټ کوم چې کوم تغییرات کې راغلي، دلته ماته ښیي چې کومنټ، ریویژن، ورژن، انډیشن دغو کې تغییرات راغلي دي. او دا موږ څه رقم ریموو کولی شو، ریموو آل یعنې ټول صحیح شو. کوم تغییرات د نور شانه کې نه دي راغلي، کوم تغییرات چې راغلي وو په هر بخش کې هغه یې موږ ته هلته راښودل. انسپکټ یې کړو او که چېرته انسپکټ کړو نو ټول بېرته موږ ته په خپل حالت ښیي. دا هم د دو بخش. او بل چکس اکسیبیلیټي شو چې کوم تغییرات که چیرې موږ راوستلی شو، دلته د تغییرات کوم دلته موږ ته ویلي نو اکسیبیلیټي ایشو فاوند people with disability should not have difficulty reading this document، یعنې هغه کوم کسان چې د سترګو مشکلات لري یا نور مشکلات لري ځان ته خپل قوانین لري، د هغو په اساس که چیرې زموږ د هغو د ریډینګ دپاره دغه زموږ کوم لیکنه یا نوټس چې دی د هغو په قوانینو جوړ نه وي، موږ ته دلته راښایي چې کوم تغییرات، یعنې چېرته فاصله اضافه کړې، چېرته ډېره فاصله ورکړې چې د هغو قوانینو خلاف راځي، نو دا د هغو دپاره دی. بیا دو انشاءالله بیا وروسته بیا مې یو بحث وکړو. او خلک یې چکس کمپټیبلیټي دی چې دلته موږ ته هغه زموږ فایل چې په کوم مایکروسافت ورډ کې، یعنې 2003 نه 2010 کې آیا دا خلاص شي که خلاص نشي، دلته موږ انتخابوو که خلاص شي او که خلاص نشي موږ د خپل فایل اجازه ورته تعینولی شو چې آیا خلاص شي که خلاص نشي. او بل منیج ډاکومنټ هر کله چې زموږ په کمپیوټر برق یا ختم شي یا کوم بل مشکل ورته پیښ شي، دا ګول شي بدون د هغه نه چې موږ وغواړو او فایل سیو شوی وي بدون د ده نه، نو هغه فایلونه موږ ټول دلته موږ ته راښایي. ریکوري انسیوډ ډاکومنټ دلته موږ ته ټول راښایي چې کوم فایلونه وو، مطلب دا و سیو از کړی مې نه و، دغه ټول فایلونه موږ ته ښایي چې کوم فایلونه موږ نه و سیو کړی وروسته سیو کولی شو. اوس راځو پراپرټیز ته. دا په دوه ډوله ده، یو سمپل یو اډوانس. سمپل خو دغه ده چې اول کې موږ ته سایز راښایي چې زموږ د فایل سایز څومره دی، څومره کیوبي دی، څومره ام بی دی. پیج راښایي څومره صفحې دی، ورډ څومره لغتونه حروف دي. ټوټل ایډیټینګ ټایم څومره ایډیټینګ ټایم پرې وتلی دی. ټایټل یې څه دی، مطلب موږ یو ټایټل ورکوو، کمپیوټر په نامه ټایټل ورکوو، کمپیوټر ټاګز ورکوو، مطلب په نامه زه یو ټاګ ورکم، کومنټ ورکم بای سلطان، د ټاګ ورکم. ریلیټډ ډیټ کوم تاریخونه چې د مربوط رسل، مطلب لاست موډیفای څه وخت، آخري وخت کوم وخت موډیفای شوی دی، کریډیټ څه وخت جوړ شوی دی، لاست پرنټډ څه وخت پرنټ شوی دی، ریلیټډ پیپر چا جوړ کړی دی، یعنې نویسندی څوک دی، هغه لیکونکی څوک دی، او لاست موډیفای چا په واسطه موډیفای شوی دی،
دا ټول معلومات او اخره کې هم ریډ ډاکومنت دا هم د موږ ته خپل هغه لوکیشن چې کوم فایل د موږ چېرته لوکیشن لري یعنې چېرته موقعیت لري هغه راښیي او که چېرې موږ ډېر پراپرټیز ورکړو یعنې ډېر معلومات ورکړو نو دلته سټار زموږ نه غواړي کټګوري زموږ نه سبجیکټ او هایپر لینک سټار د موږ چې دی یعنې کوم هر څه نورمال دی هو نورمال دی یعنې سټار د موږ حالت چې دی نورمال دی اوکې دی کټګوریز په څو کټګوري دی زه یم په 4 کټګوریو دی او سبجیکټ د موږ کوم سبجیکټ دی مطلب زه ورته لیکم مټ یو سبجیکټ دی او هایپر لینک دی موږ انشاءالله بیا هم بحث کوو هایپر لینک چې د دوه فایل لپاره موږ یو لینک جوړوو دغه معلومات د کمپنۍ د مطلب خان dot limited زه لیکم دا شوه یوه کمپنۍ نوم خپل ذکر کوو ډیټ یې کوو چې څه وخت مودیفای شوی ګریډډ شوی څه وخت دی لاست پرنټډ بیرته د معلومات منیجر څوک دی یعنې علي منیجر شو دلته هم سپیسیفیک دس منیجر اسپسیفای کوو یه پسې دا هم د شو بیرته یک شو فیور پراپرټیز کو دو شو او اډوانس پراپرټیز چې اډوانس کې چې جنرال کې د کمپیوټر فایل دی زموږ د کوم نامه دی ټایپ یې څه رقم دی مایکروسافت ورډ ډاکومنټ دی اکسل دی ورډ دی هر شی چې دلته موږ ته راښیي لوکیشن چې دی چېرته دی موږ د فایل چېرته لوکیشن لري سایز یې څومره دی د دوه فایل نوم چې دی دلته بیرته ګریټډ څه وخت جوړ شوی دی موډیفای شوی دی اکسس شوی کوم تاریخ دی دلته تاریخ وخت ورځ او کال ټول شیان راښیي اتریبیوټ ایډیټ آن دی ارچیو دی هایډن دی سیسټم دی هر څه کې لوستل هایډن دی پټ دی که ارچیو دی کوم حالت کې دی سمري ته راځو ټایټل چې دی سبجیکټ چې دی دلته بیرته موږ ته خلاصه راښیي څه معنی د دوی یو خلاصه شکل دی چې دلته موږ ته راښیي نویسنده څوک دی لیکونکی څوک دی په څو بخش ویشل شوی دی او هایپر لینک چې دی سیو thumbnails for all words documents چې دی دغه که چېرې موږ فایل د ډیسکټاپ په مخ ثبت کړو یعنې هلته سیو کړو موږ ته دا کومه لیکنه ده د پیج چې دی زموږ د فایل دا موږ ته هلته د ورډ د پیج په شکل د هغو په ځای د موږ هغه هلته راښیي نو هغه ټوله لیکنه موږ ته د ډیسکټاپ په مخ هم ښکاري غواړئ چې هلته هر رقم یې سیو کړئ که نه په همدو خپله عادي حالت نه په خپل عادي حالت وي هغه بیا نشته ښه نه ښکاري خرېدو په اړه انشاءالله په اډوانس په د نور هغه کې بیا موږ یوه هغه ورته کړو روښنايي پرې واچوو سټاټیک کې رسېدل دلته ګریډډ شوی دی بیرته هغه حالت راښیي څومره صفحې لري پروګراف لاینس او ورډ څومره لغتونه د ټول شیان دلته بیرته موږ ته هغه کوم حالتونه چې په کوم حالت کې چې زموږ د فایل دی هغه راښیي کانټکسټ دی دلته کوم ټایټل و ډاکومنټ ټایټل دی او نور شیانو موږ ته معلومه کاسټم ته رسو دلته که چېرې موږ د مشتري هغه ثبت چکډ وای د چپ واسطه د کتل کېږي د ټکسټ ورته کم بای محمد enter checked by Muhammad test type چیه دی کلاینټ مشتری څوک دی دم زه ورته کولی شم چې د یه ټکسټ وي ډیټ وي یا تاریخ وي نمبر وي د نمبر په واسطه yes or no ځواب وي دلته ډیټ کمپلیټډ یعنې تکمیلولو وخت دی ډپارټمنټ کوم ډپارټمنټ دی د ټول شیان دلته موږ بیرته کولی او که چېرې وغواړو د بیرته لرې کړو ته ځای نه دلته به کلیک کړو ډیلیټ وي دا هم دریم لیسن شو چې د انفو کمانډ خلاص انشاءالله پوهېدلی به وی که کوم مشکل وي راته ویلی شئ بیا هم تاسې
خپل هم کار پرې وکړئ انشاءالله بیا به ډېر څه اسانه شي. نو مننه تر 4م درسه پورې.